السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستانو نن زمونږ چې کوم ټاپک دی په چپټر 1 کې دا دی وین ډایګرام. وین ډایګرام وایي څه ته؟ دا ډېر شارټ ټاپک دی خو ډسکس کول یې ضروري و ځکه چې څه پاتې نه شي. وین ډایګرام وایي څه ته؟ وین ډایګرام چې کله موږ ګرافیکل ریپرزنټیشن کوو د څه شي د سیټ ګرافیکل ریپرزنټیشن کوو د سیټ هغه ته ویلی شي Venn diagram. Graphical representation of a set is called یا logical representation of a set is called Venn diagram. لکه اوس ګوره که زما سره یو سیټ ده ټیک ده، دا زه صرف د یو دپاره کوم نو تاسو د دې صرف ډیفینیشن دا دغه راځي نو چې داسې زما سره یو سیټ دی 1 2 3 4 ټیک دی که نه. بي زما سره یو سیټ دی دا دی 0 1 3 او 5 ټیک ده. که وین ډایګرام ماته دا وایي که نه ستاسو یو دا سیټ دی یو د یونین یو په دې ټیک ده دوه سیټه در سره په دې کې جوړې سیټونه دواړه په دې کې دي. ګوره جوړه په دې کې وګوره دو په دې کې نه 1 1 مطلب 1 په دې ځای کې دا بل 3 ته وګوره 3 په دې دواړو کې ده ټیک ده. دا A سیټ دی دا B سیټ دی. اوس په دې کې څه پاتې دي؟ دا 1 مو شو 2 په دې کې ځان لري او دا 4 ٹھیک ہے نا. په دې کې څه پاتې دي 0 او دا 5 ٹھیک ده. اوس دا څه شي دې ریپرزنټیشن ته څه وایي؟ دې ته ویلی شي وین ډایګرام. څنګه دا مې په یو لاجیک کې ایکسپریس کړي لکه دا 1 په دې کې هم دی په دې سیټ کې هم دی نه دا 1 په دې سیټ کې هم دی او دا 1 او 3 په دې سیټ کې هم دی نه او دا 1 او 3 په دې سیټ کې هم دی. نو دې ته څه وایي؟ دې ریپرزنټیشن ته څه وایي؟ وین ډایګرام. اوس A یونین B څه ته وایي؟ A یونین B کې به موږ داسې وکړو چې دواړه به شیر کړو بس زموږ څه به وکړي دا ټول انسر څه شی شي راکړو شي ټیک دی که نه. دا به A یونین B شي. اوس په انټرسیکشن کې به بیا څه کوو؟ په انټرسیکشن کې موږ په یونین کې ټول لرو که نه. په انټرسیکشن کې به څه لرو؟ په انټرسیکشن کې به صرف جوړې لرو. نو په انټرسیکشن کې به صرف داسې شیر کړو دا وګورئ دا به شیر کړو بس صرف جوړې به راولو. دا به زموږ سره انټرسیکشن دغه شي ټیک دی که نه. دا به په دې باندې بیا مخکې اسوسیټیو ولا کموټیټیو ولا هغه شیونه اپلای کول دي خو بس چې کوم NTS PTS دغه دي کینډیډیټ دي هغه تاسو صرف دا زده کوئ چې وین ډایګرام څه ته وایي، ظاهرول یې څنګه A یونین B څنګه په وین ډایګرام تختیږي شو کېږي او A انټرسیکشن B دا چې کوم دی دا یو اوس چې موږ څنګه ایکسپریس کړو دې ته دا دی A انټرسیکشن B. تاسو صرف دومره زده کوئ هم بس تاسو پیپر پوره شو. د دې نه پس چې کوم یو څو کوېسچنې دي هغه به موږ ایکسرسایز نه کوو، ریویو کوېسچنې دي. تاسو د هغه لپاره ډسکرپشن ته لاړ شئ یا په ډسکرپشن کې به تاسو ته میلاو شي یا چینل وزټ کړئ هغه نه به تاسو ته هر څه میلاو شي. مننه، شکریه. دا زموږ و د چپټر 1 ټوټل لیکچر. د دې نه پس چې کوم دی موږ بل چپټر سټارټو نو د ټولو ملګرو ته یو ځل بیا درخواست دی چې تاسو دا چینل لازمي سبسکرایب کړئ او د نورو کسانو سره شیر کړئ.